بسم الله الرحمن الرحیم نن موږ تاسو په اکسل پروګرام کې ډیټا بخش کې په پاتې موضوعګانو باندې خبرې کوو. خن دا موږ سره ډیټا مینو ډیره مهمه ده، ځکه ډیټا معلوماتو باندې تاسو کوي کار کوي، سمری خلاصه جوړوي، نور وغیرہ مختلف کارونه کوي. نو راځورن کې دي کوئی اکسل انټر کوئ تر څو پورې اکسل پروګرام خلاص شي. کله چې اکسل خلاص شي یو بلانک ورک بک انتخاب خالی فایل. نن موږ تاسو وايي وات اف انالیسس. ها وات اف انالیسس دا څه کار کوي او څه وظیفه لري؟ په دې کې درې شیان دي، یو دا سیناریو مینیجر، بل ګلسیک، او بل هم څه شی ډیټا ټیبل. نو دا څه کار کوي دا به څنګه کوو؟ زه خیر اوس وی وایم. اول راځو سیناریو مینیجر. ګوره دلته څه ورته لیکلي دي، کریئیټ ډیفرنٹ ګروپس اف ویلیوز اور سیناریوز اینڈ سوئچ بیټوین دیم. سمانا وای تاسو مختلف گروپ د ډیټا او جوړول شي چې یو نه بل ته په اسانۍ سره سو کوي سویچ ای لاړ شي. ها وی ګوري، نو لکه څنګه زه یو مثال درته خې موږ ته دلته دی رئیس له طرف ویل شول چې راپور راکې د درې میاشتو د مصارفو، چې په درې میاشتو کې موږ څومره مصارف کړي دي دې راپور راکې. نو تا خو به ډیل یار چیرته رسولي؟ ها د هرې میاشتو خو به ډیل روزانه څه کړي رسولی؟ زه خو انوار ډیلی راپور هغه ته موږ نه ورکو، موږ فقط هغه منتلی خلاصه څه کوو، یو راپور جوړول پاړو. مثالا موږ تاسې څه کار کوو، کم کم رقم ته مصارف لرو. ها مثال وایو، اول لازم رینټ، کرا د تعمیر، صحیح ده؟ سلری څه شی؟ معاشونه د کارمندانو. بل څه شی؟ الیکټریسټی، صحیح ده کنه؟ پیسې دي برق، آیل تیرو پیسې کنه، دا دا به راښکته کړو، صحیح ده کنه؟ خفه کېږي خو نه کنه. دلته به ولیکو چې څه شی، یوه خانه به خالي پرېږدي. ښه، یوه خانه به ولې چې بیا هلته یې ولیکو. ښه، چې دومره کرا شو، دومره فوټ شو، دومره سالري شو، دومره الکتریسټي شو، دا سو دا سو. بل مثالا ورته لیکو اکسټرا، ته به خپل هغه ټول ولیکې، مثلا اعلانات لري، صحیح شو، معاشونه لري، خوراک پیسې دي، اوبه دي، بل د برق ده، صفائی ده، چې څه رقم ته مصارف لري هغه مصارف به دې څه وکړي وبه لیکي. اوس به راشي له دې نه وروسته. ښه، دا ساحه به داسې انتخاب کړي، دا زه یو مثال درته کوم، هر رقم شي که ته دنه کار اخیستلی شي، دا مو انتخاب کړم. له دې نه وروسته به راشي ډیټا ته. ګوره دلته هم فکر ښه چې دغسې آر یو سره یوه یوه خانه اضافه څه وکړي پریک دی او سلیکټ کی. اوس راځو ډیټا ته، وټ اف انالیسس او سیناریو مینیجر. دا اټ کومه مثال نو ټایم چې جنوري دا د کومې میاشتې مصارف دي، صحه مې الریډي انتخاب کړی بوته پکې نه وهم، ډایرکټ سو وهم. اوکې صحیح شو کنه. اوس راځو رنت، جنوري میاشتې کې کرا څومره شو؟ فار د مثال نو تلی کما چې 2000 څومره، 2000 ماشونه څومره سول؟ ماشونه مثال نو دې کې یو لکه 9000، صحیح ده؟ رازو فوډ پیسې د ډوډۍ سونه سولې، مثلا 15000. پیسې د برق سومره سولې؟ پیسې د برق سوې مثلا 2500. رازو پیسې د تیل سومره سولې؟ 8000. اکسترا کارت د ټلیفون نو نور ته خوا پیسې د انټرنیټ او مثلا دا شین دا مصارف شو 15000. مثال وای صحیح دا انتخاب دا به وکړي. کومه میاشت دلته 8000؟ جنوري دلته 8000، تب فبروري مارکی، مارچ به مارکی، ټولې به اړ کړي. زه راغلم موږ به یو بل هم اړ کړو. ښه، نوم به ورته چی ورکړو؟ فبروري، صحیح شو. فبروري کې مثلا موږ سره کرایه شوله 98000، څومره؟ 98000. معاشات شول مثلا 1,60,000، کار کم شو، کارمندان هم رخصت کړل، صحیح شو. فوډ شو فرض مثلا زمي کې خوراک ډیر کېږي، دلته دا پرې کې کم وشو 15000، صحیح ده؟ او رازو ورته لیکو چې څه شی الیکټریسټي، پیسې د برق مثلا هلته 2000 مې کړې وې کنه، دا بره کې سپیشل 1000، خو برق ډیر نه و، نو د تیل ډیر مصرف سول مثلا 3000 روپۍ چې شي سول تیل سول. اکسترا اضافي مصارف انټرنیټ او دا شیان مثلا 15000 روپۍ دا مصارف سول، صحیح شو. دا مو کې کنه، ته به د هرې میاشتې هغه خلاصه سو کې دا څه به اډ کې او دا بدل تاسو کې کلوز کې نو بس دالته پراته ده. اوس که هر وخت غواړي وګوري وټ اف انالیسس تراسه
سيناريو مانجر. اډ بل سيناريو اډ کوي د مارچ. ډیلیټ دا موجوده کم سيناريو چې د جوړ کړی دا غواړي څوک کې ډیلیټ کې نه. اډیټ کوم دانه کې تغیر راولي، مثلا دې کې تغیر راولو فبروري کې نومه تغیر یې میاشت کوم مصرف کم زیات شوی پوه شو نه زه نه اډیټ کوم. اوس راځو مرچ مخکې له دې چې دا درته یم ښه دا مرچ درته یم اول به راسو شو زه هم د جنوري ماسته مصارف مونږ ته وښایم واټف انالیسس ته راځو سيناريو مان جنوري جنوري مصارف وکړي جنوري کې 2000 قرار شوی دی ولکه نه 7000 معاشونه شوی 15000 ډوډۍ پیسې شوی دي 2000 برق شوی دی 8000 تیلو پیسې شوی دي او 15000 اکسترا اضافي نو چارجز شوی دي. فبروري میاشت کې چی شوی دي شو بټنه بس یو 8000 قرار دی ولکه 7000 معاشونه دي 15000 ډوډۍ 10000 برق سو 3000 تیل سو 15000 اضافي خرچ شوی صحیح شو کنه. دا اوس نو شو بچی ته هر یو ته شو کې هغه تاسو کوي خی اوس راځو مرچ. مرچ څه کوي؟ دا د سو مختلف شیټونو سیناریو راخلی یو ځای کوي. دلته د شیټ 1 کې زه سو میاشتو سیناریو ما اډ کړی دا دوا سیناریو ما اډ کړی دي صحیح ده کار. اوس غواړم چې سو وکم و اوس یو دی بل میاشتې په بل شیټ کې جوړ ما فرین دا مې راواخیست دی جنو دا کافی کم سې شو په شیټ 2 کې. ها دلته پیس کوم زه چیر ترازو فورکاست نه وټه فینالیسس ترازو او سناریو منیجر ته ګوره کوم سناریو نشته زه نوې سناریو اډ کوم چی شي پونم مارچ څه شو کنه مارچ میاشت کې کراش ولا فرض مثلا یو لک 15000 صحیح ده. ا ماشون اسول اته نوې زره پی صحیح ده. فود شو سمره رو رو به مصارف را کمو ځکه کارونه څه کیږي ورځ تر بلې خرابیږي. فوډ سو 15 شپېته زره. الیکټریسټی سو څومره دا چې سونه وګه دا نه کمیږي بلونه ورځ تر بلې څه کیږي ډیریږي 500000 روپۍ شو صحیح ده کنه. تیل هم څه کیږي قیمته کیږي کنه 1500000 روپۍ چې شې سول تیل سول اکسترا نور اضافي خرچې دا به لږ را کمی کو صحیح ده دا به 3000 روپۍ صحیح شو. دا مور دلته اوس ګوره یو سیناریو د مارچ دلته لرو صحیح ده کنه او یو بل سیناریو مونږ راخلو دلته په شی دوه سیناریو دلته لرو غواړم دا دوه دلته وسم یا هغه دلته راوړ سکو چا رقم ته دې په خي ها دا هغه ول ته وړه هغه دوه دلته راوړ زه ما غنور کوم دې شی ته راوړ صحیح شو. نو وټه انالیسس ته راځو او سیناریو مانیجر ته او ورته وایو چې څه کار وکړه چې کا مرچ کم شیټ کې شیټ 1 صحیح ده نه شیټ 2 صحیح شو کنه شیټ 1 شیټ 1 شیټ 2 خو خپل هم ده ده نو شیټ 1 سره یو تم سو کوم مرګ اوکی په بار مارچ جنوري فبروري مارچ ټول لاغله کرانه خپل کلیک پیو کدا دي جنوري دي میاسته مصارفات فبروري شو کدا دي هم دي فبروري دي میاسته او مارچ دا دي هم ده کمه میاسته نو دا وظیفه مون سره ده چی شي سواله سومره خبره ده کنه آسان خټورو نه مهمه موضوع اوسله پات دا خو مونږ رئیس وای وای راوړه راپور دي درې میاشتو چې سره مونږ سيناريو منیجر و هغه ته خو نه وای چې تر شاد د سکرین کې ودرېګه دا وګوره کنه چې دا څنګه شوی دا هغه ته مونږ د دې سره جوړو سماري جوړو نو سبا نه به کلیک وکې سماري او ته سماري کریټ کم جی کې ار جی چې کلیک کې مشکل نشته ځکه به لغه په نوی شیت کې کریټ کیږي ها چې هر یو صحه انتخاب کې کوم مشکل اوکې کو ګوره سيناريو جوړو سماري جوړه شو دلته بس اوکې دا اضافي شین چې دا چې دا به تنه سو وکې دا سې ډیلیټ کو سی وې ښه دا به هم سو وې دا غا به ټول دا ټول کالم به ډیلیټ کې ښه دا ټول کالم به ډیلیټ کې صحیح شو کنه کنه ډیلیټ هم ته برا چې دا تاسو ویلې دي ډیلیټ شیت کالم ښه دا کالم به ډیلیټ کې صحیح شو. دا د فبروري جنوري فبروري او دایم چې شه مارچ څه شو مونږ غلط مرجن ګو کنه هغه دوه مو مول درا وخت خو خیر مشکل نشته دا مو راوړو دوست اوسه کو مونږ دین راپور جوړو رئیستا نورمال چې دا ماچ مو اکی دلته به یو بل کالم اضافه کوم مرتبه ولي کوم څه شي ټوټل مجموع اکی کرا 100 روپے شوی دا ها 8 بونس 2000 جمع مجموع مونږ 2,15,000 روپے کرا وکړي بدري نشته کی صحیح شو مثال ماشونه سومره شوی دي رند بدل تا نه دی کوم ته پاس دي کله دي چې چې شه او سالری سونه شوی دا سالور نه کو وزره فود ډوډۍ مصرف سونه شوی دا 2,15,000 پیسې دا برق سونه مصرف شوی دي او تیل سونه مصرف شوی دا
یو لک زره به او اکسترا اضافي نور خو دي خو کار تو دا شین سور شي ها تا 5000 صحیح شو کنه کولای شو موږ تاسو وس را سودا تنا د مارچ جدا جمع کو ټول مارچ میاشته کې سومره الټ بل جمع سره ونی سي دا به داسې کش کې خه مجموع مارچ میاشته کې درې لک شپږ به زره مصرف شوی دا جنوري میاشته کې الټ ونی سره د جمع سره داسې کش کې خه انټر یې کړ سونه سالور رقم یو در زره په جنوري کې فبروري کې سومره شوی دا اور کلیک فبروری میشته کې درې لک یو اتیا زره مجموع ټوټل موږ په درې میاشته کې سونه مصرف کړی یو لس لک اته اتیا زره صحیح شو ګوره یو مجموع خلاصه ته نه جوړه شو اوس به داسې چل وکړي چې وکړي خدای ښه دلته به کلیک وکړي داسې دا چې د کلیک وکړه فارمټ پرنټر به ونیسي دا ډیزاین به را کاپي کړي دلته په دې ټولو ته بس وکړي تطبیق کړي چې دا کالم هم هماغه سره رنګ واخلي بیا به راشي دلته ښه دومره ځای بس وکړي مرج به کړي مرج به کړي او ورته به ولیکي چې څه شی expense reports report of first quarter کنه صحیح شو دا اول درې میاشتو راپور ته صحیح ده کنه دا درا واخستو ډیزاین او شان او تغییر کړل د کلیک وکړه کنه چې لږ خخ کار شي دې ته د سې ډیزاین ورکه صحیح شو دا بولډم کور پسې سې کا هغه ټکا بیا نور کې ډیزاین میزاین پکې بدلې ته کوتي وای هغه کوم مشکل نشته د خپل طبیعت ته وزر اعظم دومره ځای انتخاب مو دې ته بارډر مو کوم صحیح شو دا من انتخاب کا نو ګوره مونږ یو راپور د دې شان جوړ کړه کوم جوړ نه کا سموکا جوړ مکا د سشي په ذریعہ سره سناریو منیجر په ذریعہ سره نو هدف زموږ دا چې سناریو منیجر څه کار کوي څنګه تر کار اخیستل شو مشکل ده کنه چې مشکل نه درازو بل اپشن ته مونږ سره دلته اپشن چې وجود لري ګول سیک چی کی ګوره ها چی ویل دي find the right input for the value you want that shit so that but there was a point of some tadara tashreh kale koi asli import che mung war kare da ha find the right input kha che ki wa timat wa che ta so che warai ara mung da paida ko da sama sange paida ko us razu gora sada ve da to goal chi shi tawai goal hadaf hadaf seek le dai shwa لیدای شو وینا گول سیک سیک معنا پلاتون کې چې کوم یو شی په تلاش کې ښه گول سیک مونږ ته زموږ د هدف را پلاتي خې یې ستا هدف دا بشه تا ټارګټ تا ته خې اوس لکه د مثال په ډول ښه دا چې شو څنګه درته یم دا معنا لري یاد وګورم ها دا چې شو تاسو یو شی خو به درته وکړم چې خو به توکل په خپل یو څه په لکه کې وکړم رازم دلته ز شاګردان ز یو کورس لرم خان شاګردان یادښتم نیم ده پروګرام ده یا نیم ده او بس لیکم فیس ته خلاص ده نیم احمد اسد ولی سمیر بصیر قدیر زهیر شبیر کبیر او بل چه منیر بس تا کنه اوس دا کسماش فیس ورکی 800 روپیه خو غوونی سی خان دا 1000 روپے دا 1200 روپے صحیح ده کنه دا 100 روپے زدا ټول فی سونه ورکې 500 100 روپے 500 روپے فی سونه ورکې یا 1000 روپے 100 روپے 1000 روپے نه ورکې یو نیم 1000 روپے دا که سان فی سونه ورکې صحیح شو او جمعم که مونږ مجموع 100 روپے عاید وکړو دینه 15000 روپے مونږ عاید بس تا کنه دا بس هم بس اوس ورکونیس سو وکا ورکونیس زم چې مونږ باید 15000 روپیه عاید وکړو مست 100 روپیه عاید وکړو او سو وکم تعداد به اړ یو یا به نو تعداد خو مونږ په لاس کنه دا جواب سو وکړو زیات کو زم چې مونږ عاید باید څو شي نو دو فیسونه 100 روپۍ وای په شي په پیسه کنه نو دا اوس مشکله کار چې زدا پیدا کړي چې فیس سوګ نو زر اعظم کم حجره چې سټ کې دا کلیک وکا او راشه چې ته وټه کنه د سیس ته کول سی او سټ سل دا سټ سل کو سو ته سټ کو پینځه ویزر دا فرید او کوم حجره کې تغیرات باید راوړي تغیرات باید په لیر ټولو کې راوړي صحیح ده
اتشي واي خ دوبلش سي شو كان زادك ها كنا ها اغيو انتخاك في دياري بتول مصرف راوس كنا ها فاري وزغورا مثال در دوبلش دا جامعه پاکستان دا د سره زر اعظم لیکم سټوډنټس تعداد د شي شاګردانو ها نمبر اف سټوډنټس فی دی یو نفر فیس او ټوټل سو کیږي اوس ګوره ټوټا ما سره سټوډنټان ټول سو نفر دي لس نفر فیس 100 روپے ور کوي یو نیم زر نو مجموع ده د سو کیږي 15000 ها اوس زم ته دا فیس سو کم ګوره وټه فینالیسس تر اوسه ټول سیکتا دا باید موږ سره مجموع ټوټل باید موږ سو لاس تر اوړو 15000 ها او چینجینګ سل کوم جی باندې تغیرات راوړي په فیس باندې ګوره موږ باید 100 روپے فیس واخلو کی نه فار 2500 چې 100 د شاګردانو فیس 100 روپے موږ سره مجموع 100 روپے عاید وکي 15000 وکي پوه شو کنه ما خپل ډول مصارف ورشي وسنجول 3000 روپے موږ ته کفایت کوي موږ وسته شاګردان لاس نه پر شاګردان لرو 2500 روپے فیس ته راخلو شاګردانو تقاضا وکړه چې موږ ته فیسونه ټیټ کا فیسونه سو وکړه ټیټ کا خو موږ سنجي شو چې 3000 روپے نه باید کم موږ مجموع جوړ نه کو 3000 روپے کم سي موږ ته مثال نقص مثال نو زه اوس د هر شاګرد فیس 100 روپے وټا کم فیس پیدا ورته ښکتا کم نو سو وکم دلته مجموعه باندې بکلیک وکړه او را به شي چرته وات اف انالیسس او دلته کې موږ چیرته کلیک وکړي ګول سیک باندې وکړو کې او دا سو ته تبديل اول کوو اتل زرا ته صحیح ده او چینجینګ سیل چینجینګ په فیس کرا وړو سټوډنټس کې فیس اوس ګور دی یو نفر شاګرد فیس باید موږ 100 روپے کوو اتل 100 روپے کو چې تر 100 موږ ته 100 روپے ګټو کې او عاید مجموع کې اتل 100 کې پوي شنو ګول سیک دا وظیفه لري ها چې تا ته یو هدف یو ټارګټ چې نه هغه بیانې مشکل ده کنه که سخت هر رقم موضوع کې به ته تر کار اخیستل شي خو طریقه د کارې دا رقم ته د کورې شي تر استفاده بل آپشن موږ لرو ډیټا ټیبل ډیټا ټیبل څه کار کوي دا ضرب کوي څه کوي ضرب کوي ها نو ضرب د څه ضرب نه لکه سره رقم ته لکه خ ضرب پوه شو لکه سره رقم ته ضرب ډیر قصې وي دا ډیر وخت کې ما درس نه ورکړی دا شاین ټول منلې ده وته تقریبا 15 شپه کال کیږي چې ما به اکسل نه اخلاص کړی درس ته فار خو خیر راځه وګورې ګوریو به سال به درته پکې وو ډیټا ټیبل څه کوي وای ډیټا ټیبل څه کوي مخکې مې چې درته ویلې ډیر ټیبل چې کوي ډیټا ټیبل ما چې نه دی ویلې یوه وایز درس د کوم د څه درس د کوم دا رقم ته وکم سمې دا ویلې ضرب کوي ډیټا ټیبل څه کوي ضرب کوي ها ډیټا ټیبل عددونه ضربي خو په یو خطرې طریقې سره را به سو عملا وو به ګورو لکه سره رقم ده مثال زلي کوم نوم د شاګرد ده نوم د کارمند ده نیم مونږ یو اداره لرو یو کمپنی لرو فابریکا لرو فا کاریګر مونږ سره کار د کاریګر نوم لیکم بل څه لیکم پر ډے دیوی ورځې 100 روپے ګټي او پر منت د میاشتې 100 کیږي ها اوس زر اعظم دغه یو رو بدل د خالی پرې دی ډیټا ټیبل چې امپلیمنت کوی ها او را به شي دلته بدل کسان نمونه ولیکي کاریګر مونږ سره څوک دی یو احمد ده ها او بل څوک دی بس کشه کوم څه ها دا احمد د ورځې 2500 واخلي دا 300 واخلي ها دا 1500 واخلي دا 1500 واخلي دا 1500 واخلي دا یو سلواتی عربی اخلي دا 200 اخلي دا 300 اخلي دا 170 روپے اخلي یا 100 پورا اخلي دا 400 روپے اخلي سې شو دا د ورځې 900 اخلي دا د ورځې 350 روپے اخلي دا د ورځې 300 روپے اخلي سې شو اوس ما ته وایا چې څه شي دې په میاشت کې سوچي صحیح ده کار او پر ير د یو کال سوچي صحیح ده وغیرہ وغیرہ لیکه پکې دي تاسو رسو غرض نه وایي نو دا به څنګه کو مونږ غواړو دا ضرب کو خو دا ډیټا ټیبل په استفاده نو هر ځای کې چې د خوښه شو ودی کې یو او یو کم ځای کې ده خوښه سوال دوه دانی یو ولي دا راځي صحیح ده کنه یو بدل تور کې یو بدل
چار چې ته په خپل جواب یو وړي او راشه د دې پرړې دی جی په سر باندې به دا څه وکړي کلیک بو کې دا دواړه وزر په خپل منځ کې ها یو ملټیپلای بای یو دا څه صحیح شو کنه اوس چې دا صحیح شو نور څه وکړه دا به داسې ساحه انتخاب کړې داسې ښه داسې که یې خواته لاړ شي کوم مشکل نشته ده که لاندې هم راشي کوم مشکل نشته خو داسې به نه کوي ښه او پورته به اضافه سلیکشن نه کوي او چپې خواته ښه ښي خواته او لاندې خواته که سلیکشن اضافه هم وکړي کوم مشکل نشته خو خیر دونه ساحه مه انتخاب اوس راشه غوټې فینالیسس ته او اوس په ډیټا ټیبل باندې کلیک وکړه ډیټا ټیبل کې یوازې دوه خانې دي ښه یو کې به دا یو ور وغورځوي او په دې بل کې باندې یو ورځ اوس به یو کې ګوره احمد د ورځې دوه نیم سو وخت دی میاشتې و نیم زره اسد د ورځې درې سو وخت دی میاشتې سو اخلي نه هزار ولی د ورځې پنځه سو وخت دی میاشتې سو شوي پنځه لس زره بیر خې کنه خې نه خې دروغ ولې وای ها زان نه کې و و زکه چې موږ دلته میاشت ورځې نه یعنی دا دی یوې ورځې معادل دی ها دا یو موږ دلته ضرب ک په دې معنی چې دا دی یه و یه ورزی نو میار سو ورزی ولی که بیر احمد چی ده ورزی دو نیم سا وقتی ده میار سو کی یوز خوی گوری و نیم زره ده نظره ده پینزل زره ده ده دوم را سی شو ده دری سو پینزش پیتا ورزو کی و ایده دوم را کی ده کاری گرو مونگ سر لس ورزی کار رو کبه مونگ لس ورزو ماشو نره که نور نکو کار خلاس سکو ایواز ده سو لس کن گور اتوماتیکلی نتیجه سکی گی تغیر کیږي پنځه سال یو خرج موږ سره فارم کې کاریګر سره خپل کار کوي ورځو به حساب دي فارم چې ګوډي مثال دی ورسې دا به کار سکیږي ختميږي کنه مثال پنځه سال یو خرج سال به خرج دي که سم کار وکړي ورې د لزر په کېږي د 2000 د هرې او بس ډیر ساده قبل نه فارم اضافه کوم مثال خالد ځکلان مې سلیکشن اضافه کړي د ورځې اخلي 200 میاشتې سو کېږي مې هشته ته زره ده سالبي په خو اته زره کېږي او د 315 په دورو د 3000 کېږي صحیح شو کنه نو دا د څه وظیفه ده د تی شي ډیټا ټیبل اوس بل راز وګور ډیټا ټیبل باندې ته ضرب کوي چې هر رقم ته استعمال ای اغه ستا مثلا زه دلته لیکم چې څه شي یو اس ډی چې یو اس ډی سماره ها امریکای روپی او دلته بلی کو چې افغانی صحیح ده کنه اوس به ولي کو ته ماته وای وسه و ډالر سو افغانی کیږي ها اتل سو ډالر سو افغانی کیږي 2000 سو کیږي دا او 2000 سو کیږي 5000 سو کیږي صحیح ده کنه ځان ته زه دلته یو سیستم جوړوم چیرته یو یو می تیار لیکلی دی فقط راشه د یو اس په سر باندې دا وړ خپل منس کې سو کا ضرب کا ها او اوس راشه دا ساحه دا سیم خب که مخکې مخکې د افغانۍ قیمت هم ولیکې که مشکل نشته که وروسته یې ولیکې مخکې مې ګوره هلته نه ولیکلی اوس مخکې له مخکې کوم افغانۍ نن څوکه ده نه اتیا او اویا صحیح شو اوس راشه دا ساحه انتخاب او راشه وټې فینالیسس ته ډیټا ټیبل باندې کلیک وکړه دلته دا واچو او په دې ځای کې هم دا څه خلاص شو اوس $100 سو روپیه کېږي په دې ریټ کې په نه اتیا او اویا کې دوش پیتا زارا وسا وونا بیرو بی اتلا سو ڈالا سو روپے کی گئی یاو لکو یوش پیتا زارا سا رو سو شپیتا رو بی دولا سو ڈالا ریو لکو وزارا شپک سو سر بیخ رو بی دو سو ڈالا رولا زارا لسا سو سر بیخ رو بی کی گئی صحیح شو او پینزو سو ڈالا پینزو سر ڈالا سو کی گئی سالور سالی زارا سو پانزو خان دو زارا ڈالا بسو شی دو زارا اولی کا یاو لکو نه هاوی زارا سالور سو کریر تغیر سی ریٹ پینزو نوی کی نمرا کی پویش پی او کدا په کلدارو ته واړو وسو ډالر سو کلداري کیږي فقط دا ریټ بدل کړه کلدار کنه سو یو سو و درش وسو ډالر یو لکه 15000 نه سو کلداري کیږي صحیح شو کنه نو هدف زموږ دا ده چې ضرب ها ډیر ډیبل دغه سه ضرب کوي چې بیا ته فقط لک چینجز پار شي کړه نو کار ته مات روان نو دا وظیفه موږ سره د وټ اف انالیسس سناریو منیجر کولسی ډیټا ټیبل او د دې کارو ها سوال مشکل کسه لری لاندې کمنټ کې بیا ولیکي او کني لری هم بس راخه ده صحیح شو او نور سو کوي کچیر غواړي کمپیوټر زده کړو کوي یوټیوب ته لاړ شي او هلته عبد الله سروش کولی کې د کمپیوټر د هر مضمون ویډیو غالي بار ته سو کوي تاسو وو وینئ او بیا راتلونکي ورځ په نوې موضوع سره به